په پښتو ادب کې که سړی وګوري نو ګل باچا الفت زموږ یو داسې لیکوال دی چې بیخي ډېر تکلونه لیکلي دي او تاسو د هغه تکلونه کتلی سي. زه بیا له تاسو سره یو کوچنی تکل شریکم، تاسو یې واوري. دا د ده کلیات دی الفت غه ښه د ده ټول مضامین دا دي. نو په دې کې بیا د تکل چې کوم رنګ دی تاسو یې واوري، یعنی داسې مضمون نه دی، د مضمون چې کوم هیت دی له هغه زه به ووځي. یو کوچنی تکل یې لیکلی دی. نو تکل چې دی د پښتو ادب ښایست دی، بیخي ډېر تکلونه دي. دا دومره کتاب دا اوس دومره ډېر لیکل کېږي، هر سړی لګیا وي تکل لیکي. نو تاسو یې واورئ، نوی نسل د ده ته تکل نوم دی، د ګل باچا الفت. نو دا دومره کوچنی لیکلی دی، بس تاسو هم له نن پس بیا تکل لیکلی سئ، دارنګه ښایسته خبرې لیکلی سئ، فایده به هم سئ. الفت صاحب مړ دی، موږ دا اوس پر غږیږو. د الفت صاحب مرګ خالي ده، د جسد سوی دی، د ده د لیک مرګ نسته. دا چې تر څو پښتانه ول پښتو یې ویله، دا لیک به وایي، دا کتاب به وایي، هېڅ هم نه پکېږي. نو تاسو که د همیشه دپاره ځان ژوندي غواړئ، نو دا کارونه زده کواستئ، بیا یې لیکئ. اوس یې واورئ، عنوان یې دی نوی نسل: له ځمکې نه بخار پورته سو، له بخار نه وریز پیدا سوه، له وریځې نه باران وورېده، له بارانه د پسرلي ګلونه پیدا سو، او د ګلونو نه خوشبویي پیدا سوه. څنګه تسلسل دی؟ وګورئ، مور او لور یا پلار او زوی څومره فرق لري. عنوان یې دی نوی نسل. صحیح دی، هر څوک چې نوی پیدا کېږي هغه په نسل کې نوی رنګ لري. نو دوی وایي پلار، مور، زوی، خور چې تاسو سره وګورئ، د هر یوه شکل بدل دی که نه دی؟ واختلاف السنتکم والوانکم ان فی ذلک لآیات. قرآن پاک خو بیا دا وایي، دا ستاسو د رنګونو اختلاف، دا ستاسو د ژبو اختلاف، څوک پښتو وایي، څوک فارسی وایي، څوک عربي وایي. نو دا الله تعالی وایي چې دا زما نشانیانې دي. دا رنګونو چې اختلاف نه وای، ګرد په یوه رنګ وای، بیا به م څه سره کول؟ زه بیم بدلې نه وای، بیا به م څه سره کول؟ نو څوک کمه زه وایي، نو دا زما نشانې دي، دا نه ختمیږي، وای دا به روانې وي. هغه تفاوت یعنی جلاوالی چې د باران او ګلونو یا د مځکې او بوټو ترمیان وینئ، د یوه او بل نسل تفاوت هم دومره دی. څومره چې بوټ پیدا کېږي یو له بله څنګه جلایي، نسلونه هم داسې دي. پارون هلک پیدا سو یو رنګه دی، نن هلک پیدا سو بل رنګه دی. نه پلار ته سوی دی، نه ورور ته سوی دی، نه مور ته سوی دی، نه خور ته سوی دی، ده بیا جلا رنګ دی. نو زموږ دا لیکوال څنګه پرسنل خبره کړې ده؟ معلومات خو نه دي چې خالي تاسره غږیږي. ایسې سوه که نه سوه، لایټ ایسې، انشایه یا تکل سو که نه سو، څنګه ذاتي رایه پکې راولي؟ په نسل باندې غږیږي. ښه، که اولادونه میند غوندې وایه، یعنې مور ته سوي وایه، نو له غرونو څخه به لالونه نه پیدا کېدل. نو غر به ګډ ډبرې پیدا کولې، بیا به دننه په مابین کې سونا او سره زر او د سپین زر او کرومایټ څه دپاره پیدا کوي، د کوله څه دپاره پیدا کوي، کرم څه دپاره پیدا کوي، په دې پوهېږاست؟ نو دی وایي مور ته نه کېږي، نو دننه نور شیان پکښې له دریابونو څخه به ملغلرې نه راوتلې، نو به ګډې اوبه اوبه وې. یعنو په دریاب کې خو ملغلرې هم شته، ښه غمیانو، ښه ډبرې پیدا کېږي. څنګه خبرې؟ علمی خبرې. او دومره مختصر تکل دی چې اریان بس. له ابشار نه به برېښنا نه راتله، اوبه چې راتویږي برېښنا پکې راشي، رڼا پکې راشي، چمک څنګه خوند کوي؟ ښه، له ړندو اولادونو به ړانده وو، یا د ړندو اولادونه به ړانده ول، له کڼو څخه به کاڼه پیدا کېدل یا زېږېدل. نو تاسو به لیدلي ړانده سړي څنګه سم زویاني، تاسو به لیدلي د کاڼي سړي څنګه سم زویاني اوري. دا د الله تعالی سیستم دی چې نوی نسل هغه رنګه نه وي. یعنی ځینې خلک، ډاکټران نن سبا په ساینس کې وایي چې ځینې بیماری موروثي دي، په مور او پلار کې شوګر شته، نو زوی له منتقل کېږي، بلډ پریشر شته، یا دا د وینو بیماری سي دي، دا موروثي دي. صحیح دي، بیماری منتقل سي، د ده نسل چې دی، د ده سټرکچر چې دی، هغه نه منتقل کېږي، دوی بدل وي. اوس پوه شوئ چې نوی نسل او زوړ نسل څونی یو رنګه نه وي، سله یو رنګه نه وي. ښه، که څوک خپل زوی ته زړه بوډۍ په نکاح کې، یعنی ځوان زوی ته زړه ښځه کښېنئ، یا خپله پیغله لور اتیا کلن بوډا ته ورکوي، ښه نه کوي. وجه نسل عالم بدل راځي. نو دوی دلته جوړ سله خرابوي، دوی د انساني فطرت هغه نیچر ولې خرابوي؟ د شلو کلو له هلکه سره د شپېتو کلو ښځه واده، نو دا خو تا کار خراب کوي. لیا د شپېتو کلو وزاړه ته د شلو کلو نجلۍ ورکول دا تنظم دی، زموږ د معاشرې یو اړخ هم دی چې پښتانه دا کار کوي.
زاره سړی ته ځوانه لور ورکی نو د دغه غنده نم پکې راغلی ده دا راګرځولی له دغه شي هلته انشایه څنګه ښایسته روانه ده زړه تربیه او نوی نسل هم دغسې وګڼو ښه نو تاسو به څه چم کوئ دا تکل ختم شو بس دغونی وو لیکن خبره څومره ښایسته ده په دې کې دوه پیغامه دي یو خو د ده پرسنل رایه راغه ذاتي رایه راغه چې هغه د تکل په حصه کې راځي د تکل په جوړښت کې به ته دغه رنګه لیک کوې او بل دا راغله چې دوې درې خبرې وې زموږ د ټولنې هغه خرابوي ته ګوتې ونیوې او په تا کې دا پیغام کښېښوئ چې ځوان ته زړه مه ورکوه یا ځوان و زاړه ته مه ورکوه دا هم مه کوه او ده به په خپله ټولنه کې لیدلی وي موږ ځکه وایو چې د ګرجن لاړ ګي سسږي زما لیلن په خرابوږي نو ښکاره خبره ده چې د ګرجن دونې زوړ دی چې لاړ ګي سسږي او دا د لیلن کالي د اوله ځواني کې ده نو زاړه ته ورکړې ده خوند نه ورکوي نو یې غاړه کړې ده نو د دې شي غندن هم په دې تکل کې راغلې ده بیا زه ستا د ټولنې یو ناوړه اړخ ته هم پام شو او ستا یې ودې ته هم پام راواړوئ چې په اوبو کې هم د کار شان شته په دریابو کې هم د کار شان شته په غرو کې هم د کار شان شته نو خپل محنت وکړه دا شان راوباسه نو که چیرې تاسو په تکل نه یاست پوهېدلي نو له ما پوښتنه وکړاست بس